دا خود پیسو فیکٹری دا خود مسلمانا دا دروازه خو یو 15 لک روپے راولی السلام علیکم مینوال زما او د دې استاد چې کم دینو شرط لګې دلې دې دی وې د بدل چابي جوړو ما صرف په 15 منټه کې استاد او په 15 منټه کې دې جوړ نه کړ بیا به جرمانه ښه بالکل به جرمانه بس ټایم ته تاسو وخت کې دې سره په لاس کې څه کمال غونته دي او خدای پاک ولا چل هنروم خېلې دي دا ګوره دې چې کم دې کنه بس جادوګری غونته وکی اخل کنه بلا پیسې خیو چابي په سو جوړه دا خو ارزانه ده 40 روپیا لګاړو ما 40 روپیا مفت ده پچالی اس کو مفت ده ها دا ګاډو هغه بیا ګرانی دي دا ګاډو مختلف ریټ وي ها دې به چابي جوړي دي باندې مخبل جادوګری کوي دا ته خیر څه کوي ها دا دې دې رندا کا تیار شو ها نه مړا یې لکه دا څه وې دا خو 30 سکند او کدا تیار نه و بیا به جرمانه ها نو په دې به 2-3 منټه لګي دا ګوره ها ای دا دې مختلف قسمه چې کم دینو تعالی چابيان او غیره دي او چې چینو نم دي او ته ته زړی زړی چابيان یې مخلي او زړی تعالی مخلي زړی تعالی نه او زړی چابيان یې تعالی ولې نه لینو تعالی د کبال کار کبال کار مونږ نه کبال هغه جدا ډپارټمنټ ته دا چابي چې کم دی تیار شو او دا چې کم دی نو بس د مال راکړو سره نه خي بلا پیسې والی سلوی خروپی سلوی خروپی دونه ګرانی نه ستاسو دکان په کوم ځای کې دی مرګری زما دکان په پاروتی کې پاروتی کې پم سره برابر ها دا دغه چې کم دی کان ها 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 نیر چوک کې نیر چوک نه خپل نمبر وای که سپتا سره به تک 0302 0302 281 0302 81 0003 الی کا ډیر ډیسکو نمبر دے دے او پڑھا لکھا قسم را لکھ کر ہے ہاں پڑھا لکھا پڑھا 43 سیکنڈ کے بلکہ 45 سیکنڈ کے دا جوڑا کڑا ہاں ډیر مہربان ګوره دا چې کم دی دی و چې لکه څنګه ته شاختی کارت فوټو سټیټ وباسه کنه دا څه دا فوټو سټیټ طریقې کار دا دی دا لکه کوله خوسته ګوره دا مې اوس تیار کړا ته بیا دا به دوکا کوله وشي نا دا والا دا ما چې جوړ کړو او دا یو چې دا دی هغه خپل اوریجنل دا د چوا سره کوم راوړی و دا هغه دا او دا یو دا دونو ښه نه راک نه راک نه نه دا دا تعالی را سینې غوړي ټیک شو دا دی خو بندا کاوله زبردست ها دی زه کدا څه کمال نه پدې مې پوهېږم دی کې اوس دی خو غوړه دا بل پرس کستا یو چا بشتا او دا ر دې کې ولګولا اے دا دې ولګولا وی د دینه را له دوی مشابه جوړا دا دی خو غوړه دا داسې پټ کړه ها ته دې نه پټ مسلمان روپے راولی خوب مطلب دا چې پیسو فیکٹری رکھے مزے دار الحمدللہ شکر دے اللہ دار کے مزے تاسو نو پیسو دا فیکٹری ولا کې به ځان بلا پیسې پدې کې وګټې پیسو وړا غونډه فیکٹری دا